السلام عليكم شهزادي بخير جوري بخيري تاسو ته سلامونه تاسو تهنیکی همکارانو ته بس موږ د افغانستان لوبې ته ناست یو ښه په شو کې ګورو د افغانستان د ګټې په هیله باندې چې وګټلې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم عبدالرحمن نحمانی او ما سره څنګ کې دی عبدالرحمن نحمانی د کنړ ولایت ناړې ولسوالۍ اوسېدونکي وو. د اریانا تلویزیون څخه ناړې مننه چې موږ ته د سیالۍ په ژوندۍ بڼه راخپارئ. مننه ژوندي اوسئ. د افغانستان د بریا په هیله تل ژوندي اوسئ. سلامونه او نیکې هیلې شیرزاد صاحب تاسو ته او د اریانا تلویزیون ټولو ګرانو لیدونکو ته. همدا اوس زه عبدالکریم او زما ګران ملګري ټول ستاسو د ورلډ کپ ټول میچونه په ژوندۍ بڼه د اریانا څخه ګورو. مننه کوو ستاسو نه بیا هم. ژوندی دې وي افغانستان، تل دې وي افغانستان، ژوندی دې. پیروزی تیم ملی کرکت افغانستان در مقابل آلمان با تمام هموطنان عزیز خود تبریک میگم. چهارمین برد در جام جهانی 2023 با تمام هموطنان ما تبریک میگم. تشکر از تلویزیون آریانا که مسابقه را به طور زنده و قانونی نشر کرد و تشکر از گردانندگی موفقشان ایمل جان شهزاد. این شما و این هم خوشحالی باشید. سلامونه نه کهلی شیرزاد صاحب تاسو ته او د اریانا ټلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته په دې هیله چې د ژوند چارې په ښې مخ ځي. د نړیوال جام د خپراوي نړۍ مننه او د افغان لوبډلې د لا پرمختګ او د لا بریاو په هیله په دې هیله چې تاسو د کرکټ دا روان بهیر لا ژوندی وساتئ او د افغانانو زړونه وساتئ. مننه. سلامونه کلامونه احترامات او نیکې هیلې شیرزاد صاحب محترم تا ته استاد درون میلمه ته او د اریانا ټولو کارکوونکو ته اوریدونکو ته او لیدونکو ته ملنګیار یمه د کوتل خیرخانې نه او مننه کوم د اریانا تلویزیون نه چې موږ ته 2023 نړیوال جام په ژوندۍ بڼه خپروي. زنده باد افغانستان، زنده باد اریانا تلویزیون، د افغانستان د بریا په هیله.